قدرمنو د نیمې شپې سندرې خوند کړې څوک به مین وي چا به یار بېللی وینه ارباب حسن زمونږ ډېر تکړه کشر دی څوک چې په خپل ایجوکیشن کې زده کړه کې تعلیم کې هم پړومبي صف کې ولاړ دی او څوک چې د شعر د ادب او د سندرې په دنیا کې هم یو خپل ځای لګیا دی جوړی مونږ ورته ډېر احترام لرو که دغسې اربابان نوابان پوهان خلک راشي سندرې ته نو به هر حال سندره به هم پیاوړی شي او دوی به هم کنټریبیوشن وکړي نو ارباب صاحب څه دې راوړي دي نن په دغه زما د یو ډېر خوب ملګري یو کلام دی غنی خان کلام دی تاسو به اورېدل وي زما زما سید په آواز کې وو نو زه به وایم چې ما به تاسو ته دې پېښ کړم وګ ارباب صاحب شاد پرنا باندھے مین خود رونا نہ یری گم زف پہ مان پہ گنا نہ یم خو پہ نہ غور کے گم پرن تو خم وم نن گل یم سبا بیا بخور کے گم زد باد یا با چپیم د سحر په بخت ریګم کلا با کلا بارانشي کلا اور کې اوس وزېګم خوز زم په مخ زما کو درېګم اور کېګم چې د رنگ په جهان ورشم یو رنگین د بډې ټاشم رنگ رنگ رنگین جمال کې سپین شما شم گڑی گم چه د مستو پا محفل کے ساکیو پا جام ورشم لیون شادی خمار شم پا خوبونو کی خورے گم آئے آئے چه جہان تیار تیار شی ورشی تندر شی عذاب شی زپختون د پختو غرشم نه یریگم نه نغیگم چې د علم په جهان کې د خیارو خوا کې کېم هغوی پورې خندا کړم هم په ځان پورې خندېږم په فکرونو لیونی شم پلټون لټون شوم ستړې خو هغې د غې له راغلم نه پوهېږم نه پوهېږم خو زه زما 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 تل روان یم په مخه یو مکان ته به روان یم یو مکان ته به رسېږم او په لاره کې سراغله کتیاروی کرنا زرنا کی ام خوشالا خوت یرون نا یریگم وا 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 رشید دا ارباب سے پاڑا باندے ور یو خدا شرط دے چستا تر سنگا او منگا جزانم دے پاناسو نو د د د د اواز د انداز د د کانفیډنس او بیا د دومره لوی انتخاب پاره باندې بتسوي زه به دا خبرو کوم افسر جانه چې ارباب صاحب چې کوم دینو ډیر خپل اواز لري غږی چې کوم دینو ډیر صاف ډیر د کمال د خوګلی په ما باندې ډیر خوګ لګید چې پتا یو غږ خوګ لګی نه په واقع کې خوګ او نور چې کوم دینو کانفیډنس لیول چې کوم دینو بالکل هیڅ شک نشته لکه کټ ټیک ټاک زه خو بلې خوشاله شوم راشیده چې ګوره دا خلک اوس هم د سندرې سره مینه لري رښتیا خبره دا ده چې بخارا سندره ډېره خواره وه عجزه وه چېرته یو نیم کس ته نو زه یمه چې دا دغه لاټ ته مونږ ورو ورو که نه دا سندره د نیمې شپې لړۍ ارباب صاحب بل سره سره شریک که نه که بل څه درته یاد زما خپل یو شروع لینو نه چی دا یو ټکل دی دا سردار علی ټکر هم دا زه به ویم چې هغه پکې سرنامه هغه دی شروع سو لاینس او بس باقی بیا زما کمپوزیشن دی دچ پٹ پردو کے ہو گڑے گی پلے مو کے دات سو کے سد نم دے زہر خواد لٹ ماں زہر خواد لٹ ماں
آوازونه کړه تماتا په خوږو خوږو نغمو کې دا ته څوک یې سدې نوم دی زه هر خوا دې لټوم دا چې پټ پردو کې.